امروز اگر از قندوز میگریزین با شما میگم مرد یک روز میمره، نامرد هر روز میمره. اگر مردانوار استاد نمیشین، امی است که باز امی است که در یک جای دیگه هم بگریزین فرار کنین، طالب پشتتان میاد اوجا میمره. بهتر است که استاد شوین، دفاع کنین، اگر مردین شهادت نصیبتان میشه. د څنګه افغان څنګه ساننګ مونږ چی شو غواړی اسلام حیا د ویل جیرانول روا کړی دی چې سلاپونه د ویل مسلمان ویره وایي هیڅ کله نه ټول اطمینان ورته ورکوم. دا ټول کمانډانان دا جرا سره ولاړ دي، دا ټول ویني ورکړي دي، دا ټول خلک اطمینانی خلک دي، قرباني ورکړي دي، د دې وطن د خدمت لپاره ډیر زمر خلې بیا هم کاږي. محمد حسین به جان دل یب ته تو ساته کې هستیم د خدمت ملت، د خدمت دولت، همکار هم دل هم نظر. دا سلام موږ د خپل ځان د حفاظت لپاره او د خپل ملت د حفاظت لپاره واخلو. موږ دا سیارغنده وجود دی، زړی مو وجود له پنجوایي مو دل چلته. طالبان لاړه کورونه خراب کړه، د خلکو باغونه ور خراب کړه او خلک در وسه په مینو کې خيږي. نو ما د خپل خلکو ټول جراسي ورور د خپل ځان کې پاو کو سلا پورته کو او دا غز مر نظام دی، دا مو وطن دی، پر دا نظام پر دا وطن ز سر وکړو. ټول شرګان ټول کلو څخه ځوانان راټول شوی دی، اغه لستونه ترتیب کړی دی، امنیتی ځواکونو ته ورکړی دی چې مثال نومي ورکړی دی، پلان نو ماغه سلا نمبر یې ورکړی دی چې داغه موږ د امنیتی ځواکونو سره وګا په وګا د دښمن په مقابل کې ضرورت وی جنگي. څنګه مو طالبانو په مقابل کې کړی چې طالبان نه خدای مني نه قرآن، د پاکستان حکومندي دي چې زموږ ملک په اوبو راوکوي. سلام برداشتیم در کنار نیروهای امنیتی استاد شده ایم. ما مردم وسیج ساختیم به خاطر از اینکه ما بتونیم جلوی طالب بگیریم، به اولاد وطن ما درست تربیت شوه و شاید در شهر ما بتونیم به کمک خداوند دور بسازیم تا مردم و همشهریان ما دور از وحشت و نگرانی زندگی مرافعت داشته باشه. وربند وسی او صلح راسی دا ټول خلک په دغه پاسونی، دا ټول خلک د دغه لپاره ټول سوی دي چې کچیر نکي دا ټول خلک دغه خلکو مقابل باندې دغه سلاوی راپورته کړی دي. نور خلک هم راځي، نور خلک هم